بخاری شریف حدیث دے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نا روایت دے خیرکم من تعلم القرآن و علمہ غور پتاس کے آغا سوک دے چی قرآن زکی ابل تے خی نو چی زکی مر خوشتے کنا چی زکی تعلیم بمر شے اچی زدہ کہ عالم بمر شے اداد بار اچت درجیر پا دنیا دین اچت درجیر نیچے والی دا پیغمبر اسلام نیابت دے دا نبی اسلام نیابت دے اندہ اغن نائب دے رسڑے سوک چی پا دنیا قرآن زکی دا صحابہ اکرام نائبان دی اکم چی قرآن بیانی دا پیغمبر اسلام نائبان دی دو غور پا تاسو کی آگر سوک چی قرآن زکی بلتے خی ما چی کم آیات دا سورت سعاد ویلو لیت دبر آیاتی ہی دا دیر لان امام قرطبی ذکر کری دی شل جل تفسیر دے دو اندلس یو عالم و بہترین عالم تفسیر قرطبی پا دک کار آیات دلان دا ذکر کری فیه دلیلن علا وجوب معرفت معانی القرآن پا دی آیت کی دا دلیل دے چھے دا قرآن کریم معنی دا کولا فرض دی گورے پر مسلمان بانے دکہ دا اللہ کام خو فرض دی کنا چھے کم دا کول دی دا غی کول فرض دی خب چھے دا کول دا غی نکول فرض دی مسلمانان رونو ساس یو دعوت من درکو چھے دا قرآن کریم ترجمہ زدگی کم دا چھے ترجمی کی گی اکہ دا کین ترجمہ دا بلا آسان دے رو تا پاکو سا دا قرآن وی اِنَّ فِي ذَلِكَ لَذِكْرَ لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ او اِلْقَ السَّمْعَ وَالشَّهِيدِ پا دے قرآن کریم کے پاندو نصیت دے لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ دا آگا چاہت بار چاہت چاہت رہے یڑو خود منگش دے اشکر دے منگڑو پاک شوئے دے پا اللہ اکبر اللہ اکبر چاہت منگتا رکوانی کم اللہ اکبر ویلے شو اللہ اکبر تا رس پاکی گی اللہ اکبر تڑھا سے پاکی گی دقا اللہ اکبر چکم تسلور پا دی وقت ویلی شو اول ابیا دو بیا آخر رکے ابیا تسلور دے کے یعنی منتا دول سا اللہ اکبر ویلی شی دی پا وگنو کے دقا اللہ اکبر تا الحمدللہ زمان دا مسلمانان دا طول اڑون سفا دی لیمان کان لو قلبون دا چاہ چڑھا سفا وی لکا مومن وی واحد وی اول قسم دویم شر کل کل ربا سفا وی لیکن چو گوگ وطنی کی سب از دشی اول قسم اگوگم کی دی وطا وهو شهید ادے متوجی ہوئی دانش نہ دل دے گرد او خیال بل پر نو قران بلا آسان دے ولقد یسن القران سلور دلوی قسم می دی فزات ما سان کرے قران ل ذکر فرض فن نصیحت فالم مذکر عائشہ سو فن دے وسن کے امام بخاری دیا دلان وئی حل من طالب علم فیعان علیہ تو دے قران کریم زکون کشتے اللہ وئی وی اللہ اعلان کہ تو دے قران زکون زکون کشتے چه اغا تر امدادو کنزا نو خبر مدا کولا نبی اسلام وی مقبری تا زی ولی زی مقبری تا دیر دا دی چه بدی که وطوی نی چه داد چه داد معشوم کبر دی داد لوی کبر دی داد علیم کبر دی داد خان کبر دی داد نواب کبر داد بادشاہ کبر و داد وزیر خواب کبر دی دیر دا که نو وزارت پکاری گی نو بادشاہی پکاری گی نہ مال پکاری نہ نوابی نہ خانی نہ مالکی پکاری گی نہ افسری پکاری گی افسران ملاشو تک کلا خواہ کے فراتی بیا نہ پک بستروی پجبی کے اس کو منگا چی مالداری ویٹر بے لگو لی زانتا کلی بستری بے دا مرور زمانگ لار دے پا خاور کیو دے شد دا تا بالخ ہم نیشتے دا خاور یو تا لوگر بالخ جوڑ کرے دے نور دا بسترہ نیشتے با اوڑی کتا فکر نیشم پدے کے دا تر قیامت ودے دی کی دا قیامت پر ودے استیشی قیامت نہ چھو وہ اس تے شنو کامال کو دنیا کی رشپیتا ہو یا کر خکلو خی صاحب بہت روشی اول کو بہتر دل تے حساب کی اللہ دی کی جوت آسان کی اللہ دو رضیلہ دو سوالنا آسان کی لیکن دا جنادہ چھے دا اللہ تا ننوات دا حدیث کرا دی چھے سالویخ کا سان دے اسری جنادہ ہو کی کچھ اگر طول عقیدتاً معاہد بھی مشرکان نہیں عقیدہ دے شک نہیں اور دا سرے پخپلہ دا عقیدہ توحید والحمدللہ دا عقیدہ ہوا توحید وزکا دا اللہ لارکی تکنا دا اللہ لارکی دیو خبر خواتا خی چی اللہ سے ہونے کے کنا مخلوق اگر اس بڑی خبر بانے پوئی گی نا دیر خلق خود دیو خبر کی ویل دم ٹک دا نو میں دی دغا بانے بانے صاحب و سراسان شوئی خود قیامت پر باقاری صاحب بیا کی گی نو اللہ دیت تاسانا کی اللہ لی منگا تاسو طول دا زمگا اخری منزل دے بھائی کہ مالدار ہم بدی ترازی کہ غریب ہم دی تا برازی کہ نیکان ہم دی بچ کے دل نیشتے پا بادشاہ تھی نشے بچ کے دے پا مال تھی نشے بچ کے دے پا بدماشاہ تھی نشے بچ کے دے لولی بدماشان تو دیکھ پراتی لولی خانان دیکھ پراتی دا اللہ تر لگی صاحب
ٹھیک چاہیے خپل کم از کم اللہ کتاب چکم بیانی گی خپل مولیان باندې زور کوي کم جمعہ چې د الله کتاب بیانی گی هغه تکی نه کار ته دی دا مردا بریلې له دا دی وباندې له دا پنځینې دا لورې د خدای کتاب چې بیانی دا مسلمان دی بس تاسو تکی نه وښه کی نه وتا دکې ته کم مرشي طالب مرشي او کو کزدیک عالم مرشي حدیث کی راضی القرآن شافع مشفع ماهر مصدق من جعله امامه قاده الى الجنه ومن جعله خلف ظهره ساقته في النار بدارس ويابنون بيزوخا تور فرشا من خود پدی تمایو چی نبی اسلام باز من شفارت کئی خدا طول نرم بے شفارت دو قرآن کریم دے القرآن شافعن مشفعن نبی اسلام فرمائی دا قرآن کریم شفارت کون کرے امو شفعن دا شفارت کون کرے چیز شفارت قبول مقبول دے قرآن دفار اجازت نیشتا شفاعت پیغمبر اسلام با شفاعت دفار اجازت اخلی حدیث کی راید نبی اسلام وائی وګد حدیث دې ته لن وامه وای چې ما له خلق راشي چې یا رسول الله ډیر زیات تنګ شو الله سوال وکړه الله ته ووایه چې ستا وشي وای زه به د عرش د لاندې سجده وکړم اوږده سجده به وکړم او ماته به الله هغه خبر وښیي هغه دعاګانې چې ما له اوس نه راځي ما ته ویړه کې وایي زه بیا وم بیا به ما ته الله وایي چې عرف راسه کړه محمد اے محمد صاحب سر اوچت کړه سل تو تا سوال تو تل درکولی شي اشفا تو شفا تو سفارش شروع کړه سا شفارش قبلی گی نبی اسلام ایسا بغیر گی دا کوم دا شن جنت تا بیام چی چاکی لگو ایمانی ایمان نو جنت تا بزی پوش لیکن دو قرآن کریم دو فارتا پوست نیشتے ال قرآن شافن مشفن قرآن کریم دا شفارش کن کرے چی مشفن دا شفارش قبول لے ماہن مصدقن نبی اسلام پا عجزائی شفارش کئی قرآن پا جگڑا شفارش کئی ماہن جگڑا کن کرے ستا طرفا الله ته وای الله دا د زما قدر کړو د د لستم په ما عمل کړو د جنته وای بو دا سې نه مننت باندې کوي ما هدن جګړه کوم کې مصدق لیکن دا غخ جګړه الله دای تصدیق کوي خیر دی من جالو امامه چا چې قران کریم ځان نه مخ کې کوي ځان وی پوي کومار پیو کو قاد ده ال جنہ دا قران کریم به جنت تورته وي او من جالو خلف ظهری چا چې قران رسو کړی دی شپیتو کال شه لیکن په قران نه پوشه نو خدای دې مونږ ته معافي کړو ټول ته مونږ ټول هم دغه حال دي خو خدای نبی اسلام خبره د مان ده نه د مولا خبره نه دی باندې نه د بریلی نه د وابی ده دا وابی فلتری دا د خلکو خبرې دي تاسو قران زده کړئ نو قران نبی اسلام فرمایي ساقته فی النار دغه سړی و قران به جنت اور غوردی نو مسلمانانو رو قران زده کړئ په قران ځان پوهه کوي کل نفس ذائقه الموت دارن کل من علیها فان هر څه چې په دې دا ټول فانی کیدونکي دي الا وجه ربک ذل جلال والاکرام یو د الله ذات په پات شي بیا به قیامت کې نور حساب کتاب کې دواو کوي چې الله پاک زمونږ دی روح ته د قبر د سوال جواب آسان کی الله دې الله قبر د باغچو د جنت نه باغچو ګرځي الله دې ول اخرت کې حساب آسان کی وتره الله دې په سوالونو د فرښتو کې د خدای پاک په سوال جواب کې آسان کی اساني وتره ولي الله مونږ ټول تاسو کوم راغلی الله مونږ ټول په قران باندې کوی کی الله زموږ خیر زنګ ما ټیک کی الله مونږ په خپل دوستۍ کې قبول کی امين.